فضل روک تیرا نا فضل بچی تی چی تا بیدا فضل فضل بچی تی نا پویگا ما فضل چی تا دی فضل نخ کاری دار فضل چی تا دی فضل چی تا دی فضل فضل نشتی او رو فضل دن دیت کنی یو رو فضل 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 چی تا دی نیسا تسو کی حالت حالت تی تشی مسیلا رو مر مر شلو اخ خدا نا خستا استانم چی نی اتاخان اتاخان اوزه سوکی ما کنگی جوان می پسورور دیوی خمور دیوی زلم زمان در تو بسو نیتا چیشه؟ زه سوکی ما زمانم اتا دی زمانم فضل دی زمان بسو نیتا ابل کستایی خوراسا کن اونو راجکش. یه خوب ما. خوب داری؟ لولو. لولو با ما. ای راجکش. ولا هد ولا. ولا هد ولا خوب دل. یه ولاتا بالا آدانو. الله دی پرمنگ راه موفی چه دسر بزارا با سوم کی. دسر با د. خپل د کور ودان ژوند څنګه روانی ورور هته ته څوکي ته بل څوکي نو دلته څه کوې هبل کار لاړو ته راغلی نه خو راجک شه ورور راسره بورې وچل ستا نوم پزل دی که نه څه شی دی شینو شینو وشینو خو مور دی وی زړه زما د کله راځي توزیع کوو زموږ دوه درې ساعته دا ځای که یار وخت دی ای ورور راجک شه راجک شه ماشاءالله داسې یو ښایسته بهترین ورور لرم دونه د ښه اخلاق ورور لرم دونه یو نازولی ورور لرم اتا چې اتا دی که نه د ده ورور په سر دی بورۍ وړي کار ورسره کوي مرسته ورسره کوي غیرتي دی بس دی نو راځه څونه صفت مې دی وکړه چې شه د ټول جهان تور دی وی خو مور دی وی زړه زما د ټول جهان تور دی وی خو مور ای بوري خو بوري کن ولې نه جد کوم ځای مې دې درته زل ته ولګې چې یو دم درته واچو یو دم درته واچو خو راځه کنه راځه نو راځه صحیح ده مور مې په سکون کې وی ما باندې د سخت وی او سید چی اواز نه راځي په خې راځي اواز په خې په خې راځي چی شي مته دا وبال دي دا زه دا وسه دا وسه دا دا چی شو به لاړو به راغلم دا بوریګانې په مونږه چلای او وسه ها زه ته لولو شته تا تلولو دشمن هم دسی نکی لکدا چی ماسا رکی مالا ابل لارو ابل سوکو فضل لارو ارور لارو دشمن هم دسی نکی دشمن ما تری تی راسا تی اوڑا دی نوڑا جا کلما اغزما ارور چیو اغن لارو لاغا دی او دی پاکر چی تی کامیاب لری سیده سیده ما سرا پشر دیوی پشو